बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सीक्वेंस एंड सीरीज पार्ट 2 की तاسو ته خوشامدید وایو څنګه چې تاسو ته پته ده په پس کلاس کې موږ په سیکوینس باندې خبرې کړې وې نن کلاس په موږ په سیریز باندې لرو په دې کې به موږ ارثمېټیک سیریز ډسکس کوو جیومټریک سیریز او هارمونیک سیریز دا غي اډیشن با کو څنګه ګوره سیریز نه ده سیریز کله چې د سیکوینس ټرمز اډ کوم کنه دې ته موږ سیریز یا دا په اډیشن فارم کې راشي لکه فار ایگزامپل 1 plus 2 plus 3 plus 4 up to so on دا وګوره دا تاسو سره د چا ټرمز اډ شوي دي دا د ارثمېټیک کې دی 1 او 2 کې 1 ډیفرنس دی د دې چې دا سپټ کې 2 3 د کې 1 ډیفرنس دی نو دا یو ارثمېټیک سیریز دی او د دې زس کوم دا اوس اډیشن فارم کې راځي ته موږ سیریز وایو ٹھیک ده سیریز او دی سیریز چې کله لاست ټرم نون وی نه دي ته موږ بیا فاینایټ سیریز وایو کله چې لاست ټرم نون نه وی نه بیا انفاینایټ سم دي ته موږ وایو انفاینایټ سیریز ورته موږ وایو دا اوس اس انفینټی دی څه دی دا اس انفینټی دی او دا اوس زده سولې کما 1 plus 2 plus 3 up to plus n د n ټرم پور دی نو دې ته بیا موږ اس ان وایو صحیح ده any series د دې چې لاست ټرم نون وی نو فاینایټ سیریز وی لکه دا اوس ارثمېټیک دی نو دا فاینایټ ارثمېټیک سیریز شو ٹھیک ده کو جنرally موږ دا څه لیکو اس ان از اکول ټو a1 plus a2 plus a3 plus an دا اس ان دی دا any سیریز دا د دې نه ریپرزینټ کیږي فاینایټ سیریز ٹھیک ده اوس کو دا ارثمېټیک سیریز راشي دی فارم کې راشي نو بیا به داغه د لپاره جدا فارموله وي جیومټریک راشي بیا جیومټریک د لپاره جدا وي هارمونیک وي هارمونیک د لپاره جدا وي او په دې طرح کې به موږ صرف جیومټریک او ارثمېټیک سیریز ډسکس کوو فار ایگزامپل دا سیریز دی نو د دې لپاره فارموله سوي د دې دا د یو ټیبل نه وکړو د ټیبل ته ګورئ د ټیبل تاسو ټول فارمولې کاغه د ان ټرم فارموله دا کاغه مینس بار کی فارموله دا کاغه د سیریز بار کی فارموله دي هغه ټول په تاسو د ټیبل نه آسان زده شي ګوره موږ سره دوه قسمه سیریز موږ په دې کې ډسکس کوو یو ارثمېټیک یو جیومټریک ارثمېټیک سیریز د دې چې کوم ان فارموله دا هغه په لاس کلاس کې تاسو ته ما ویلې مو هغه دا an is equal to a1 plus n minus 1 into d دا د ان ټرم فارموله ده کله تاسو د دو نمبرز مین معلوموي دو نمبر میں اس کی مین معلوموي مین between a and b د دې مینس کې تاسو ارثمېټیک مین معلوموي نو دا هغه د لپاره فارموله د ارثمېټیک مین is equal to a plus b divided by 2 دا فارموله به تاسو یوز کوئ ٹھیک تا دوه په پلس کې په 2 باندې ډیوایډ کړئ دا بس تاسو ارثمېټیک مین راځي که د سیریز فارموله معلومه نو سیریز دلته به تاسو دوه فارموله یوز کوئ او هغه به څنګه استعمالوي دا هم درته ما ګوره فاینایټ سم دی دا هغه پر راځي n divided by 2 2a1 plus n minus 1 into d دا فارموله به استعمالوي دویمه فارموله دا ده n divided by 2 a1 plus an دا اوس به څنګه یوز کوي په دې باندې تاسو ته شان دغه کوم ایکسپلینیشن مده وکم چې کله ګوره یو سیریز تاسو فاینایټ سیریز تاسو ته درکړل شوی دی او تاسو ته د دې لاست ټرم نون دی لاست ټرم د دې نون دی نو بالکل تاسو a1 صرف فرست ټرم او لاست ټرم 8 کا او ان چونکه ان ټرم معلومو لکه زه تاسو یو مثال بدر کوم چلو دلته بولی کو 2 plus 6 plus 10 plus 14 up to so on دا یو سیریز دی ٹھیک تا او دې سیریز کې ماته یو کس تاسو کې چیرې د دې چې ته 15 ټرمز 8 کې نسبت راځي 15 ټرمز 8 کې نسبت راځي نو دلته ګوره دلته اوس ماته 15 ټرم نه دی نون نه دی ٹھیک تا چې 15 ټرم نه دی نو زدا فارموله د دې په ځای زدا فارموله یوز کما نو ستا دغه به په اسانه کیلکولیټ شي کوم چې سم دی کوم چې سیریز دی هغه موږ په اسانه روباسو موږ څنګه وکړو دا څه بو کو دي کې موږ پټینګ وکړو اس 15 دې مطلب څه شو sum of 15 terms is equal to 15 divided by 2 ان په ځای 15 پټ کو کنه 2a1 سے دی تاسو سره فرست ټرم دی پلس n minus 1 نو 15 minus 1 14 شو انټو d سره d پکې دی کې کامن ډیفرنس ګورئ د دې نه دا سبټریکټ کې دی نه سبټریکټ کې کامن ډیفرنس د ټول سیم دی 4 کامن ډیفرنس دی نو دی نه بتاسو دا و سمپلیفای کړئ 4 سے ترالو 15 divided by 2 دا براشي 4 او دا شو 60 دا راځي 60 او 60 چې دې سره سمپلیفای کړئ نو 30 شو نو دا رالو
450 نو 450 مطلب دا شو چې دې سیریز تاسو 15 ټرمز اډ کړئ کنه نو دا غي نه راځي 450 د دې سم به 450 راځي ولی کاری دا خیر ده स्टार्ट اوس راځي جیومټریک دا پلاس کلاس سیشن کې تاسو ته ما ویلو د جیومټریک سیریز ان ټرم فارمولا د موږ سره an is equal to a1 r power n minus 1 r څه شی دی a1 تاسو سره فرست ټرم دی او r تاسو سره کامن ریشو ده کامن ریشو به څنګه وباسي هغه پلاس کلاس کې موږ ویلو خو بیا هم درته وایم r دی دا سره a2 divided by a1 a3 divided by a2 a4 divided by a3 up to generally موږ لیکو ar plus 1 n plus 1 divided by an ٹھیک ده په دې نه به تاسو r وباسئ کله چې د دوه سکسیسیو ټرمز د دې مینس کې کامن ریشو سیم و د دې ډیویژن لکه تا a2 په a1 ډیوایډ کو a3 دی په a2 ډیوایډ کو a4 دی په a3 ډیوایډ کو او دې نه سیم ریزلټ راتلو نو ته پوه شې چې دا ما سره جیومټریک سیریز دی یا جیومټریک سیکوینس دی کو سم کیو نو سیریز بشي جیومټریک سیریز بشي دا هغه لپاره فارمولا به څنګه کوي هغه لپاره د فارمولا زوی ما تاسو هغه لپاره درې فارمولې یوز کوي او هغه د څه د وجه ډیفرنٹ دی په دې درته دام درته ما خو د دې د دوه نمبر مېس کې وتا سو جیومټریک مین معلوموي څنګه تاسو په جیومټریک مین د لپاره فارمولا دی پلس ماینس سکوير روټ اف ا بی پلس ماینس سکوير روټ اف ا بی دو نمبر دی کنه لکه یو 3 دی بل 9 دی او دې مېس کې تاسو جیومټریک مین معلوموي نو تاسو په دوه ملټیپلای کوي سکوير روټ په واره په یاد ساتئ کله چې دوه نمبر پلس نو تاسو بدل ته صرف پلس ساين علي چرته دوه ماینس نو بیا نیگیټیو ساين علي هو په یو پلس بل ماینس نو دا غي بیا تاسو جیومټریک مین نشي معلوموله هغه امیجنری راځي صحیح ده دا خبره چې تاسو ذهن کې راځو سیریز تا اوس د ارثمټیک سیریز لپاره هم دا فارمولې لیکلي دي د جیومټریک سیریز لپاره به کومه فارمولې راځي نو هغه په r باندې ډیپند کوي په کامن ریشو باندې ډیپند کوي دا r نه دا r دا یا تاسو را r ماډ یا لیس دین 1 راتلی شي یا r mod greater than 1 راتلی شي او یا r mod equal to 1 راتلی شي د دې پروف سمشته چې دا فارمولې څنګه راوتی دي بالکل دا په کې شته مو ته بیا به تاسو نه کوی الته وګورئ کو تاسو په نه پوهیږئ بالکل دې پروف هم درته زو کما کله if r mod less than 1 کچرتا r ویلیو کامن ریشو او د دې ماډ تاسو والی دا less than 1 رااله مطلب فرکشنل فارم کې رااله او د دې ویلیو less than 1 وا نو تاسو بیا sn فارمولا دا دې فارم کې لیکي دا فارمولا به تاسو استعمالوي sn is equal to a1 into 1 minus r power n divided by 1 minus r دا فارمولا به تاسو استعمالوي sn is equal to a1 into 1 minus r power n minus 1 divided by 1 minus r او کو چرته د سی بي نو بیا به د استعمالوي a1 into r power n minus 1 divided by r minus 1 دا بګینه سوري دا فارمولا به تاسو استعمالوي ښا لکه مطلب صرف په دې کې دا ډیفرنس دی ک r mod less than 1 وینو r power n با اخیره راځي r mod پوزټیو وینو بیا به r power n فرست ټرم کې راځي صحیح ده بیا تاسو فرست لای که چرته r equal to 1 وي نو بیا به sn is equal to n time a1 n time a1 به وي دا ښه لکه دا به کوم سچويشن کې دا به کله چې کله تاسو سره کانستنت سیکوینس وي دا یو ام سی کیوز هم کې دي شي بعض سیکوینسز د سی وی کنه لکه تاسو څنګه تاسو کې سیکوینس تا چې دا هغه بنګ ارثمټیک هم وي جیومټریک هم وي او هارمونیک هم وي بالکل شته دا کانستنت سیکوینس ته چې هغه ویلو نه فکس لکه دا تاسو دې ته وره 3 + 3 + 3 + 3 دا سیریز نه دا سیریز دا واس تاسو اني سیریز دی دا واس جیومټریک هم دی او دا هارمونیک هم دی او دا ارثمټیک هم دی ولی ګوره دا د دین دا سټریک کا ته a2 - a1 کامن ډیفرنس ګورم چې ارثمټیک ته کنه دی نو 0 ترازی دا نه سټریک کا دا سټریک 0 ترازی نو دا ارثمټیک ته صحیح شو اوس کو د دې ډیویژن سیم نو بیا جیومټریک شي لکه دا په دې ډیوایډ کا دا په دې ډیوایډ کا دا په دې ډیوایډ کا نو د دې راځي 1 1 راځي بیا مطلب سیم راځي کنه نو دا جیومټریک سیریز هم دی دا ارثمټیک سیریز هم دی او دا الټا کا 1 اوور فارم کې ولیکي 1/3 + 1/3 + 1/3 + 1/3 او تاسو ته ما پلاس کلاس کې ویلو چې کله برا
نمبر فکس وي او د ډینامینیټر کامن ریشو سیم وي کامن ډیفرنس سوري بر فکس وي نومینیټر کې فکس وي او ډینامینیټر کې کامن ډیفرنس سیم وي نو بیا دا کوم سیکوینس دا بیا جیومیټریک دی کیونکه دا سم کې دی نو دا بیا جیومیټریک سیریز دغه هارمونیک سیریز ټیک ده نو دا سیریز نه کوم چې کانسټنټ سیریز وي یا کانسټنټ سیکوینس وي نو دا موږ سره ارثمیټیک وي جیومیټریک وي او هارمونیک وي نو په هغه لپاره به تاسو دا فارموله استعمالوي ان ټایم a1 ان ټایم a1 د دې مطلب دی د دې مطلب دا دی ګوره ها ته 2 چې 2 پیری پلس کې 2 پلس 2 نو موږ لیکو 2 ټایم 2 نو 4 لکه ته چې یو نمبر دی دا 20 پیری پلس کې کنه 20 پیری نو ته لیکو 20 ټایم اف دیٹ نمبر صحیح ده لکه فار ایگزامپل 3 دی نو 20 ټایم 3 20 ټایمز 3 نو کو دا شان تاسو یو n ټایمز یو a1 ته 8 کې کنه کامبینیشن د ټول سیم د ځکه چې ارثمیټک سیریز هم مقصد دی پام کې دی ارثمیټک سیریز دی پام کې دی a1 plus a1r plus a1r r square up to so on نو چې دا ته n ټایمز 8 کې r هوتا سره 1 دین کو دی سکوير ته والی کو کیوب والی ما a1 ته راځي هر ټرم کې a1 باندې راځي تاسو سره نو چې دا n ټایم ته 8 کې نو n ټایمز a1 نو تاسو سره دا فارمولا آسانه کریټ کی خو یو چیز د هارمونیک مین هم در سره لکشان ذهنی کې نه وي د دو نمبر کو if a and b are two numbers ٹھیک شو then harmonic mean is denoted by h dot m اور the value بس وی 2ab divided by a plus b تاسو دا دوه نمبر سو کې دا ملټیپلای کې 2 سره ضرب کې ډبل بای کې او په a plus b باندې ډیوایډ کې دا هارمونیک مین راځي دا مې دې لپاره ولیکو کنه چې د دې مینز د ارثمیټک مین جیومیټریک مین او هارمونیک مین د دې مینز کې یو ریلیشن دی ا ریلیشن دا دی کنه چې هارمونیک ارثمیټک مین will be greater than geometric mean or geometric mean will be greater than harmonic mean دا خبره یاد ساته دا ریلیشن یاد ساتئ ښه ارثمیټک مین د ټول نه غټ وي بیا ورپسې جیومیټریک مین وي او بیا ورپسې هارمونیک یو دا دغه دی یو دا څه دی چې ارثمیټک مین multiply by harmonic mean is equal to geometric mean square arithmetic mean او دا دغه چې ملټیپلای کوم کنه نو دا د دې مین سره راځي سکوير بر دغه راځي نو دا یو د ریلیشن دی دا اکثر ام سی کیوز کې راځي دا سیزر سره یاد ساتئ دا نن کلاس چې په سیریز باندې امید دی ویډیو بس تاسو خوښ شوی وي زموږ چینل سبسکرایب کړئ او مخکې درځ شیر کړئ الله پامان